Amateur Havali Abdul Labibanga Sirla, the science and position of Bananakum, Jesu, the Chatanu Aymatu, Lagunyapidani, Su, the Chatanu Aymatu, Lagunyapidani, Zuk Palamurwan, Palamas Bunyama, our Spak Nazarium Sturgidrani Kichirauguri, Spak Nazarium Sturgidrani Kichirauguri, Zuk Dazi Gavalas Dunyama, Havali Abdul Labibanga Sirla. نحمد ونصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دير جان او قدر من مشرا دمان دا یوی پارٹی و دران پاکستان غلی ٹور میں منو در پاکستان ایسوسیشن شاہد سرر چودھری ظفر اقبال اور جنرل سیفٹی کا سمپیان صاحب منگول ڈیر درانو پختانو رونو میں معذرت سے پوری میڈیا اور سب کا بھی شکر ادا کرتا ہوں لیکن میں پرسنل میں تقریر کروں گا اور خان صاحب سے میں نے ریکویسٹ کی ہے کہ ہمارے یہاں اردو اسپیکنگ کے ہمارے دوست بیٹے ہیں اور خاص کر میڈیا بیٹی ہیں تو وہ انشاءاللہ پچھلی کی طرح مکس تقریر کریں گے اور مجھے اجازت ہے میں کیوں چار پانچ منٹ لوں گا صرف میں پرسنل تقریر کروں تھینک یو نو بجے خوشحال انتہا نشتہ سکم بمنگتا دمنگ مشر اسفندیار خان نوے سدا سی عورت بردی انشاءاللہ سدا عورت نمانگ دن تکے دا پختر خواہ جسن منو آغا خوب نند مقدر اشتیاب قرنوں لکا سر لپڑے مختصر رفضوں کے نظار خان تا ستروے دیکھے شک نشتا سدا برکت دا باچہ خان بابا او دے اگر ملگرو سکے میں پیلو سوک کو پر خلوصا پر بنے اور کردی دبا بڑھو دے شایدانو او ترسنو او مرشمانو او دے جنرنا دو اسپین گرو راوتری جنازو او بیام اور پسے امگا بیرا دمان خدے بخیرے دے پر تاریخ خان عبدالولی خان راوارست خو بیشت مسلمان دمان دا قدرا کئیو سرے دا خپل پلاو دنکو پا قدم باندے قدم کی دی اور پا خپل مشن کی مخلصی نالا تلائے مدد کئی مانتا دا ثبوت دا سندیا خان پر شکل کے ملاو کرو ستتا بیرا بجر کرو اور نن دمان پا نیشنل اسیمبلی کے لکاوستی دے تو میں ستیر پر جمہوری طرح کے سارا مونگ وال خوڑے دی مونگ ٹکوالی خوڑے دی مونگ جنرل ترکڑی مونگ یون رشیویو مونگ دا چا دا سیکل سیشن نا دا ما تکڑی خو جمہوری طرح کے سارا لوجیکلی اوپر سیاست آغاشے دا مونگ مشر دی مشران مبرکت خو دا دپے احمد اگر شید من دیلت ممبرم پنشن سمجھے یو اور داتا یو سر سلوز پہ تو اپنا پرے واتا دادا تاریخ یو ڈیرا ماجزدہ دادا دیویزن دے دادا دادا باچار خان بابا اگر فلسفرا صاحب نے تشتر اور جہد مسلسل پسیرات مستقیم روانو سا سمرا سختے دیتا پدارا کی رازی انشاءاللہ یو رضا بتا اخبر منزل مقصود تا رسی منگ سپک مند گریو ٹور پسینٹ کے اور پدولنی کی آتیا اوپنا دا چاہتے اپنے دے دیر اگر نا خبرہ دیر اگر تاریخی کمی بھی اللہ تعالیٰ لیتا سکتور تا مبارک کی نور تفسیر کی خبرہ بزر منگ مشہد گئی آپ بتا ستا دی برکات کی لرسی سمنگ دمرا خوشحال پختانا پناہ ہر اگر تمہا مستیو
زمان د دښ خبر پختون خو دومره خېستر زمون راست مونږ نه دی خلاص دې کې 18 امندمنټ کې د مرشالو تاسو ته نور هم ډېر ګټه کړی دا ان شاء الله اپ تاسو ته مرشد په خپل تقریر جو هي زما دم راته وې زستا سو د مرشد په مرشد کې نه اې کېږي ما ته ویل چې زه په څالو پنځم نه خبرې سره کوم سلام دا یو خبره ته کوم او سم په مونږ سمرا اپ کو موږ ته همداسې په مونږ فرایز او سیوا شو ان شاء الله یو کار دوه کال پس کو د دې غټې عملی شکل هم تاسو وګورئ صدا کسرنګ بچا خان بابا ویلو ولی خان بابا ویلو څنګه له مونږ کړه سوندې خان بابا ته ویلو ان شاء الله دا کوم حق مونږ نه ستاسو چا خړلې هغه سبانو د بل د پښتون بچی ته خولې د باغ نه وړي ان شاء الله رسی دا ورته ستا یو کال نو کال ان شاء الله ثابت شي اوس زه جذبات او احساسات کوم دي آداس دي خو په دې ستې نه زه تاسو ته په اعلان کوم دا زه په مونږ تنګ ده او اتلاګانم د دې زه په مناسبت سره شي ویني خو بیا موږ ګڼ تا دا چې پښتانه په خپل جذبات او ځان په اړه غړي د توا پرس دا چې غلی په ځای کې حباب کې موږ بل پروګرام ټاکلی دی ډېر منځري په دینه نه نه خبر هغه کې دا چې پروګرامي او په زرګونو خلک موږ په اخبار نه ستیا ته څومره منځري راوسته شي اوراو ځای دی او بیا به پکې میوزیکل شومي هغه بیا بنگړې چې ورسره وکړو نن ورځ د پاره دا ته وایم کتنګ لاندې کله تاسو په ولاړې په خفنه شي مشر په آرام سره واوره زه تاسو ډیر شکر گزارم ډیر مننه کوم دا خبرې